ایران ته د اتانور د جاسوسۍ ښکاره بیلګه مزار کې د قاسم سلیمانی تلین لمانځي. دا چې اتانور ولې شهید جنرال رازق د قاسم سلیمانی سره پرتله کړی دا او ډیر نور مهم معلومات په دغه ویډیو کې وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. د مزار شریف ښار کې د افغانستان د اسلامي جمعیت د رهبری شورا غړو او افغانستان کې د واک پر سر د جګړې د مخکښ لوري شمال ټلوالې غړو د عطا محمد نور تر مشرۍ لاندې د ایران د اسلامي انقلاب د ګارد یا سپای پاسداران د وسلوالې ملیشي د وژل شوي مشر قاسم سلیمانی د وژل کېدو ورځ لمانځي او د هغه د خاطراتو نندارتون یې نندارې ته وړاندې کړی دی. قاسم سلیمانی په منځني ختیځ کې په ترهګرۍ خورولو او د ایران د ګټو په خوندي کولو شهرت درلود چې په نوموړي سیمه کې د امریکا د سیاستونو پر وړاندې د لومړۍ درجه خنډ په حیث پیژندل کېده چې بالاخره عراق کې د امریکایي ځواکونو د هوایي برید په ترڅ کې ووژل شو او له وژل کېدو وروسته یې په سیمه کې د مداخلې زیات رازونه هم رسوا شول چې یو له هغوی یې د منځني ختیځ جګړې ته د افغان ځوانانو لیږل و چې دې وروستیو کې د ایران د بهرنیو چارو وزیر هم اعتراف پرې وکړ. پوښتنې دلته راولاړیږي چې ولې افغانستان کې د ایران د ګټو د مدافع ورځ لمانځل کېږي. آیا د افغانستان اسلامي جمعیت ګوند له ایران سره د بیا ځل لپاره ګوتې پټې کړې که څه مسله ده؟ د قاسم سلیمانی یاد غونډه د افغانستان د اسلامي جمهوري دولت د اطلاعاتو او فرهنګ وزارت او یاد ولایت کې د اطلاعاتو او فرهنګ ریاست په رسمي اجازه دایره شوې. که په خپل سر د افغانستان د اسلامي جمهوري دولت د اساسي قانون خلاف اقدام شوی. د اطلاعاتو او فرهنګ وزارت د پردیپالو د کلتوري مداخلو پر وړاندې ولې خاموش دی؟ همدارنګه په یاد نندارتون کې د قاسم سلیمانی له انځورونو سره د ستر پاسوال جنرال رازق خان اڅکزي انځور او د پخواني ولسمشر حامد کرزي انځور هم یو ځای نندارې ته وړاندې شوی. آیا د سلیمانی د یاد غونډې ترسره کوونکو د قاسم سلیمانی له انځور سره د جنرال رازق د انځور د یو ځای چاپولو اجازه د افغانستان د کورنیو چارو وزارت له مقام څخه اخیستې وه؟ که په خپل سر یې د افغانستان د ملي پولیسو د یو منل شوي اتل جنرال رازق انځور د ایران د مدافعینو قطار کې حساب کړی. بلخ کې د عطا محمد نور لخوا د ایران د ګټو د خوندي کولو پر یاد غونډه کې خواله رسنیو کې سختې نیوکې شوي او افغان ملتپال دولت مخاطب کړی چې ولې د ایران د ګټو د مدافعینو مخه نه نیسي. همدارنګه د اطلاعاتو او فرهنګ وزارت او د افغانستان لوی څارنوالۍ او سترې محکمې څخه یې غوښتنه کړې چې د نوموړي عمل د عاملونو عدلي تعقیب کې ځنډ ونه کړي او له دوی څخه په افغانستان کې د ایران د ګټو د خوندي کولو او د افغانستان د ملي ارزښتونو او اتلانو د توهین پوښتنه وکړي.